بسم الله الرحمن الرحيم. Office bazu alta damat roast. روست؟ اوه دا څه شي؟ دا کویلی کویله مې راواغسته. ماشاءالله عبدالرحمن ډېر ښه شوی دی، پته نه لګي چې دوا به ورته کوو که خیري ښه ټول ورته دوا وکړي. دا وګورئ ډېر ښه خرچه وکړه راباندې. تھینک یو. هلک خرچې شروع کړې ده. دا بخیر وه چې کافي هم راوړله. کافي دا لیبین کافي دی ته سوي لیبین کافي دی ته سوي دی ته قهوه عربيه نه وي دی ته میکیاب میګیاتا دا چې سکي کنه کسره محله بس کې یا بغیر چینی ماله د څنګه راوړسته کسره محله او پکې. السلام علیکم. نن را باندې ملګری چې کوم عبدالرحمن دی هغه یو بله خرچه هم کوي. بربیکو به تیارو که نه سکارې ولګول مخکې پروګرام. پروګرام ورګي زر څو کې ونی میډي کې خوراک ده. خیر میډي هغه خبره چې کیمرې نه نشي پټې دی. نه غیر دا خبره نه هغه کې راځي ما دا هغه چې کوم خبره څه ته وای چې کوم هغه په لګولې هغه اوسو د بل وړه څه پته نه بل څه نشي. دا څه دی دا ودا لګي او ګرم هغه طرف ته څنګه سکاره ګرم دي که څه؟ لا ما بتفهم Thank you, matan porque me lo... د شپه شو در باندې اوس شپه شو نه سو خو پکې کېږي که دا خو پکې راځي دا چټني که څه نه واخلې ورور سلطه مشويه څه شي سلطه مشويه سلطه مشويه یاره خو الله کې خیر وچې چېرې 20 دقیقې نو نور دا سلطه مشويه دا دې څنګه جوړه کړه لږ مې پوهېږه د ملګري چې کوم ویني دا دومره غټه کړه دعا بخیر دیکھے صحیح دیکھے سورتی دا کوئلو باندې هغه سورتی پیاز ډایرکټ کېده چې اوس وځي لږ پوخ شي ټماټر ډایرکټ کېده مرچګي ډایرکټ کېده هغه بیا راشه کټ کې بلا سدا سو ہے لک شانتی مالګه پکې واچو او که هریسه پیژنې هریسه هغه یې او ډېره زبردسته ځای کې او لیدونکو تاسو یې یو ځل جوړه کړئ ډېره مزه څوک هم چې یو ځل بیا ټماټر او پیاز ټماټر او مرچکې دا په سکارو کې واچوئ هغې نه پسې راوباسئ او بیا یې داسې مکس کړئ داسې ترې جوړ کړئ ډېره زبردست مزه یې ده ډېره زبردست چې کوم عبدالرحمن تیاری شروع کړی و هغه سر ته ورسېدو انشاءالله په دې څو شېبو کې وي خورو انشاءالله تاسو وتاکسو صرف خورو یې ما
عرب के सोई भाई कैसा आया कैसा है जबरदस्त माशाल्लाह थैंक यू دا فیسټري دا ورسره چې کوم دی سویې دي